السلام علیکم مرګرو څنګه یې ښه یې جوړ یې تکړه یې برابر یې دا څنګه چې تاسو دا وختي کلیپ وکتو دا زموږ کور مخامخ کور جوړیږي نو مزدورانو ته اوبه پکار وي نو هم یې ورکولې د خوب وم نن بیا زموږ کلاسونه ونه شو چوټي شوه او کس وه بیبي په زوره پاسو لم سهار وختي بیبي هله چوله په چنګاری سر په هچت موسم کله خوشی کله خراب شي که خونه شي غوریزی شي اسی گرمی خو بیا می او کې دی شي لک یو غنټه دوا پاس موسم بدل شي یا ان شاء الله ګورو بهر چرته زو تا فلال غړې رسخه گرمی ده یار بنا بهر وته شي نه خو دې دی شي نه ګرې دی شي نه سبل سي کې دی شي ارشی او کلا وریاس دو دو سیکنڈ کی سم بدلی گی دو گو رہے اس بیان ور رو خواتے لگ ٹیم پہلے تم رکھ کو لی موسم شیم آج پہ باہر لڑ شو چھڑتا من کئی تا آتی تا آجی سوابی بی دا پیسو ډډې وشوه ګورو چې څوک راغله سلام علیکم علیکم السلام سلام علیکم دا دې سایډ والا نیبرس دی دا کور والا روجی روډ لا نن سهار نه وي وختي م چای روجی غره وړي کسی صاحب دې څه چل دی را باندې کوکو کم نه کوکو کوکو بچی مې کم دی کما پرې دا کنه کمرې سره ستا ډېر کار دی کسوا کوکو نه نه یو کو او بری تاسو به وایې دا بالټي سره ولې ناستې دا مې لاندې نه روړو دا ځای وینځو یار ټیرس ډېر زیات څښا شوی دی مخکې بلاک کې خو به تاسو لیدلی دا ځای نو نن دا سامان به اوچته وو دا ټول او دا ځای هم ډېر زیات څښا دی تاسو ګورئ زه دا زر زر صفا کوم سو لیټس ګو دا وګورئ دا باران شوی او نو ډېر زیات څښا شوی دی هغې نه پس دا به صفا کوو نو اول به دا پیپ ولګو نریشا اول با هغه نور سامان اوچت کو زه دا باسو لګوم هغه سامان به پیل اوچت کو ځای به خالی کو دا په دې باسکټ کې واچو اوس به دا ځای وینځو بچےگا اب کوئی داغ بچ کے دیکھائے میں نے کھانا سنگا میں اوپر کولو زے چھ زورس خانو فرینڈز اچانک میں دیکھ پل داڑی و موچ تا خیال شو والا بلا غٹ شوی تش بریتو نہ راکی رو تا بریتو بریتو دا کٹکو یار کٹکو نہ سٹکو ہوئے فیلال بلا مشین کی روپا چارج مانے رستو با لغڑا زور کن فیلحال بدا پا چار جو لگو اولا گی دو زکانا اولا گی دو زیدہ چپس خورم بیا گپ لگو اس دا چماویل دا پا ہیٹ کی دا بنی چھوڑو انو مرګرو زو لګ مارکیټا پورې لګ سودا په کار دا غر وړو بیا غپ لګو
حجی سودا مو را واغشتا دا سودا دا کور تا واپس روان یو کور تا لاړ شو بیا گپ لگو اوس به مونږ داړ یو مو چوڑو کس وا گنجے کو وخته دې کټ کو پیسو خان ملګرو اوس به زه تاسو ته ښیم چې داړي او موچ به څنګه درکې درکې نه خو ډېر غټ شوي دي لږ به واړه کو دا نه ریتا نه پیله خبره پروفیشنل یعنې پروفیشنل داسې نه کېږي دا به داسې وو دا به دلته کېدو دا به راوړو او دا به داسې کړو اوس ګورې اوس ګورې داڑی مونچ او پگڑی بن گیا سی نکل گئی پگڑی بن گیا ہندو نکل گئی مونچ بن گیا مسلمان کار کوئی ہم ہوگا نا آؤ کوئی دادا سکھ دادا سکھ دادا سکھ خراب ورکو خو زه خیر لګم واپس بسم شي